چې زه کتاب په دې نوم باندې به خبر وکړم چې د کتاب دا نوم چې دی ویښ نو بس کافرو ته مې بوزئ. دې کې دم نه ده امید صاحب وایي څه خاص خبره دا ده چې که پرس کا دا علاقه سل فیصده ایجوکیټډ وې، دلته کارخانې وې، دلته خلک ښه متمول وې، دا خبره بیا داسې نه وه چې بس کافرو ته مې بوزئ. ده به بیا نور خبرو څه ګیلې به ده په زړه کې راغلي وي، ده به وایي چې زم کافرو ته ورکیږم، لکه دا به نه وي ځکه زه کافرو ته مې بوزئ. دا ډېره کمزورې خبره ده، یو سړی چې نه شي تللی بل څوک به بوزي، لکه دلته انتهایي کمزوري ده په هر لحاظ، نه د فکر یووالی شته دی، نه د مشرانو له طرف نه د یووالي د وحدت د دې څه کوشش کېږي، نه دلته کې د پښتو ژبې دپاره څه تحریک شته دی، نه د علم دپاره په کوم وطن کې چې علم نه وي ترقي نشته. دا خو موږ پښتانه یو چې صرف اسې هغه په ډزو ډزو باندې خپل ژوند تېرو، وطن مقابله قطعاً نشي کولای. زمونږ وطنونه زمونږ وطن ډېر زیات ښکلی دی، په دنیا کې د ټول دنیا نه د منقول نه په قدرتي وسایلو نه مالدارترین علاقې دي وطن نه دي. خو دلته قانون نشته، په کوم ځای کې چې قانون نه وي هلته ذلتي، کمزوري، بې علمي، جهالتي. صرف دلته فرق دا ده چې هلته قانون دی، دلته قانون نشته. کوم ځای کې چې قانون زموږ ډېر ښه خلک دی، زموږ دا خلک چې هلته لاړ شي ډېر ښه په اعلی طریقه چلیږي، هېڅ قسم غیر قانوني کار نه کوي. عربو ته لاړ شي په قانون کې چلیږي ښه په اعلی طریقه، دلته چې لاړ شي هلته قانون نشته، بس چې کوم ځای توکي هلته توکا. نو د یورپ کو هر یو کلی دی که خار دی، هر یو ځای د جنت غوندې سینګار دی، ښکلي ښکلي محلونه او پارکونه. ته به وایې دلته ټول عمر بهار دی، نوی کل سم خاطرې او خاطرۍ دي، ټول ژوندونه د وصال او د دیدار دی. دا هر څه به د یورپ نیست او نابود شي، ګرانه نه ده یو مداوله پکار دی. که ته وایې حق نه حق او نه حق حق کم، که ته وایې حق نه حق او نه حق حق کم، په دې دواړو مسلو کې رشوت لګي. د رشوت خلاف په چا ته فریاد وکې، د فریاد په اورېدو کې رشوت لګي. او دا قطعه ما په 1967 کې لیکلې وه، نو اوس خو زمونږ دا عادتونه ډېر ښه شوي دي ماشاء الله، خو دا ډېره پخوانۍ ده. خو زه تاسو ته یمه چې هسې وخاندئ پې چې راشه اشنا، لږ خو انصاف د عدالت وګوره. که د خپل حق ته پوس کوي عزت به نه لی ګڼه، که د ګریوان ته پوس کوي کمیز به پیلی پکې، او که د کمیز ته پوس کوي پرتوک دیده لی ګڼه. ښایسته شه زلو نه شو، د علاج طاقت نه و، علاج ډېر هسپتال غټ و خو د دوی د حصې نه و، بل خوا هم یو مریض مر شو. پرې افسوس خلکو دا وکړو چې ډېر مال دولت پرې خرڅ شو، سره د پیسې نه و. د قام په ډاډ به کونډه کم دوا خیالو زما څنګ چې واړه و برید مې هغسې واړه پاتې شو. زه د وطن په زیارتونو اوس یقین نه لرم، زما ټوندوس هم مرسته وکړه چې لا مړه پاتې شو. مننه جي، ډېره مننه په دې کې زما ډېرې خبرې وي. هغه یو کس د عشق خبره وکړه چې خدای پاک عاشق دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم معشوقه ده. زه په دې خبره ډېر خفه کېږم. خو ګوره زه تاسو ته دا وایم چې په عشق او په محبت کې د ځمکې د اسمان فرق دی. په عشق چې کوم دی، په عشق کې چې کوم دی، ښایست او جنسیات دواړه شامل دي، یعنی محبت او جنسیات دواړه شامل دي. محبت پاکترینه جذبه ده، دی کې بل څه شی شامل نه دی. عشق دو جذبو مرکب دی. نو عشق چرته مه استعمالوئ، ځکه چې خدای پاک په قرآن کې چې په عشق نه استعمال کړی دی، موږ لپاره محبو یحبون الله کحبا لله دا استعمال کړی دی. عشق چرته مه استعمالوئ، دا روایتونه روان دي چې غټ غټ هستیانو دا غلطیانې کړي دي. عشق غلطه ټکی دی چې خدای پاک نه استعمال، تاسو ولې استعمالوئ؟ عشق رسول وایه، حب رسول وایه. مننه، السلام علیکم.